د لقمان مبارکه سوره چې د قران عظیم شان یو دیرشمه سوره ده په مکی معظمه کې را نازله شوې ده. څلور دیرش مبارک آیاتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې له لومړي آیت څخه اورئ. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. پناه وړم الله تعالی شړل شوی شیطان څخه. بسم الله الرحمن الرحیم. د الله په نوم چې ډیر زیات مهربان پوره رحم لرونکی دی. الف لام میم تلک آیات الکتاب الحکیم هدى ورحمة للمحسنین الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. ألف لام ميم دا د حکمت درلودون کی کتاب آیاتونه دي. هدایت او رحمت د نیکو کارو خلکو لپاره چې لمونځ قایموي، زکات ورکوي او په آخرت باندې باور لري. همدغه خلک د خپل پروردګار له لوري په سمه لاره دي او هم دوی بری موندونکي دي. ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين. ولهم دي انسانانو نداسي توك هم شتاچه چرتي او عباسي خبري پيري ترسو چه خلق ده الله للاري چه علم نپرت گمراه کري او ده دغي لاري پا بلني پوري مسخري او کري ده دغسي خلقو لپار سخت زليل كون كي عذاب ده. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِ آيَاتُنَا وَلَّى مُسْتَكْبِرًا كَأَن لَّمْ يَسْمَعْهَا كَأَنَّ فِي أُذُنَيْهِ وَقْرًا فَبَشِّرْهُ بِعَذَابٍ أَلِيمٍ. غته چې کله زموږ آیاتونه اورول کېږي نو هغه په ډېر غرور سره په داسې شان مخاړوي لکه چې هغه له سره هغه اورېدلی نه دي، گواکی چې د هغه غوږونه کاڼه دي. ښه نو زیری ورکړه هغه ته د یو دردناک عذاب. ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعیم خالدین فیها وعد الله حقا وهو العزیز الحکیم. البته کوم خلک چې ایمان راوړي او ښه عملونه وکړي د هغو لپاره په نعمت پر معمور جنتونه دي چې په هغو کې به هغوی د تل لپاره اوسیږي. دا د الله پخه وعده ده او هغه برلاسی او د حکمت څښتن دی. خلق السماوات بغیر عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم. هغه آسمانونه بې ستنو پیدا کړل چې تاسې وینئ، هغه په ځمکه کې غرونه خښ کړل تر څو چې هغه په تاسې ونه ګرځي، هغه په ځمکه کې هر راز خزنده ژوندي ساکه خواره کړل او له آسمانه یې اوبه وورولې او په ځمکه کې راز راز غوره شیان زرغون کړل. هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين. دا خودی د الله پیدا کول اوس ما ته راوښیئ دغه نورو څه پیدا کړي دي. اصلي خبره دا ده چې دغه ظالمان په څرګنده ګمراهۍ کې غورځېدلي دي. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله
ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. مونږ لقمان ته حکمت ورکړی وو چې د الله شکر گزار اوسه. هر څوک چې شکر وباسي د هغه شکر د هغه د خپل ځان لپاره ګټور دی، او څوک چې کفر اختیار کړي کافر شي، نو په حقیقت کې الله بې نیازه او خود په خپل ستایل شوی دی. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. یاد کړه هغه وخت چې لقمان خپل زوی ته نصیحت کاو، نو هغه وویل زویه له خدای سره څوک مه شریکوه، حق دا دی چې شرک ډیر لوی ظلم دی. ووصینا الانسان بوالدیه حملته امه وهنا على وهن وفصاله في عامین ان اشکر لی ولوالدیک الی المصیر. او دا حقیقت دی چې موږ انسان ته د خپل مور او پلار د حق پیژندنې په خپله تاکید کړی دی. د هغه مور د کمزوری د پاسه کمزوری په حال کې هغه راخیستی په خپله ګیډه کې وساته، او دوه کلونه یې په تیور کولو ولګیدل. له همدې امله موږ هغه ته نصیحت وکړ چې زما شکر وکړه او د خپل مور او پلار شکر پر ځای کړه، همدا زما لوری ته ستاسې راګرځېدل دي. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. خو که هغوی پر تا فشار راولي چې له ما سره ته داسې څه شریک کړې چې تا ته د هغه معلومات نه وي، نو د هغو خبره هیڅکله مه منه. په دنیا کې له هغو سره غوره چارچلند کوه، خو پیروي د هغه چا د لارې وکړه چې هغه زموږ لوري ته رجوع کړې ده. بیا ستاسې ټولو راګرځېدل همدا زموږ لوري ته دي. په هغه وخت کې به زه تاسې ته دروښیم چې تاسې څنګه عمل کوو. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأتي بها الله إن الله لطيف خبير. أو لقمان ويلي وچزويكيا یو شی که د خردلې یعنې د اوري د دانې په اندازه هم وي، او د کوم لوی غره د تیږې په منځ کې یا په آسمانونو یا ځمکه کې چیرته پټ شوی وي، الله به هغه راوباسي. بې شکه چې الله په دقیقو او پټو چارو باندې خبر او پوه دی. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. زویکیا المنز قائم کړه، په نیکۍ امر وکړه، له بدۍ نه منع وکړه، او هر مصیبت چې در باندې راشي ورباندې صبر وکړه. دا هغه خبرې دي چې د هغو ډیر تاکید کړای شوی دی. ولا تصعر خدك للناس ولا تمشي في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور. او لخلق سر پا مخارولو خبر مکوا، پا زمكا پا خیال مزا، الله هیچ یو پا زان مین او ویار کارکون که انسان نخو خوی. وقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. په خپل تک یې میانه روي غوره کړه، او خپل غږ لږ ټیټ کړه. له ټولو آوازونو څخه ډیر بد آواز د خرو وي. ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير.
تاسی نوینی چې الله د ځمکې او د اسمانونو ټول شیان ستاسو لپاره مسخر کړی دي او خپل ښکاره او پټ نعمتونه پر تاسو تمام کړی دي، خو حال دا دی چې له انسانانو څخه ځینې خلک دي چې د الله په باب شخړې کوي بې له دې چې له هغوی سره څه علم وي یا هدایت یا کوم روښنایي ښودونکی کتاب. وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّبِعُوا مَا أَنزَلَ اللَّهُ قَالُوا بَلْ نَتَّبِعُ مَا وَجَدْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا أَوَلَوْ كَانَ الشَّيْطَانُ يَدْعُوهُمْ إِلَى عَذَابِ السَّعِيرِ. او کله چې هغو ته ویل کېږي چې د هغه شي پیروي وکړئ چې الله نازل کړی دی، نو وایي چې موږ خو به د هغه شي پیروي کوو چې پر هغه باندې زموږ پلرونو نیکونو عمل کړی دی. آیا دوی د همغو پیروي کوي اگر که شیطان د لمبه وهونکي غور خواته بولي هم؟ ومن یسلم وجهه الى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى والى الله عاقبة الامور. هر څوک چې ځان الله ته وسپاري او هغه نیکو کار وي، هغه په واقعي کې یوه د اعتماد وړ آسره ونیوله او د ټولو چارو وروستۍ پریکړه یوازې د الله په لاس کې ده. ومن کفر فلا یحزنک کفره الینا مرجعهم فننبئهم بما عملوا ان الله علیم بذات الصدور. اوس چې څوک کافر کیږي نو د هغو کفر د تا په خفګان کې وانه چوي، د هغو بیرته راتګ همدا زموږ په لوري دی، بیا به موږ هغو ته وښیو چې هغوی له څه عمل سره راغلي دي. په باوري ډول الله آن د سینو په پټو رازونو باندې پوهیږي. نمتعهم قليلا ثم نضطرهم الى عذاب غليظ. موږ د لږ وخت لپاره هغو ته په دنیا کې د خوند اخیستلو موقع ورکوو، بیا به هغوی بې وسې کړو، د یو سخت عذاب لوري ته به یې راوکاږو. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. که ته له دوی نه پوښتنه وکړې چې ځمکه او اسمانونه چا پیدا کړي دي، نو دوی به ارومرو وایي چې الله. ووایه ثنا ستاینه الله لره ده، خو له دوی څخه زیاتره کسان نه پوهیږي. لله ما فی السماوات والارض ان الله هو الغنی الحمید. په اسمانونو او ځمکه کې چې هر څه دي، د همغه الله دی، بېشکه الله بې نیازه او خود په خپله ستایل شوی دی. ولو ان ما في الارض من شجرة اقلام والبحر يمده من بعده سبعة ابحر ما نفدت كلمات الله ان الله عزيز حكيم. په ځمکه کې چې څومره ونې دي، که هغه بوټي قلمونه شي او سمندر مشواڼۍ شي چې هغه ته و نور سمندرونه سیاهي برابره کړي، بیا به هم د الله خبرې په لیکلو پای ته ونه رسیږي. بې شکه الله برلاسی او د حکمت څښتن دی. ما خلقكم ولا بعثكم الا كنفس واحده ان الله سميع بصير. ستاسې ټولو انسانانو پیدا کول او بیا دوهم ځل ژوندي کول خو د هغه لپاره داسې دي لکه د یو ساکښ پیدا کول او بیا ژوندي کول. حقیقت دا دی چې الله د هر څه اوریدونکی او لیدونکی دی. الم تر ان الله یولج اللیل فی النهار و یولج النهار فی اللیل و سخر الشمس والقمر كل یجری الى اجل مسمى و ان الله بما تعملون خبیر. آیا ته نه وینې چې الله شپه په ورځ کې نغښتې راولي او ورځ په شپه کې؟ هغه لمر او سپوږمۍ رام کړي دي، ټول تر یو ټاکلي وخت پورې روان دي.
او آیا ته نه پوهیږي چې هر څه تاسې کوي الله پرې ښه خبر دی؟ ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير. دا هر څه له دې امله دي چې یوازې الله حق دی او له هغه پرته چې دغه خلک کوم نور شیان بولي هغه ټول باطل دي او له دې امله چې یوازې الله د لوړې مرتبې خاوند دی. ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. آیت نه ویني چې په سمندر کې کشتۍ د الله په فضل سره چلیږي تر څو چې هغه تاسې ته خپلې ځینې نښانې دروښیي؟ په حقیقت کې په دې کې ډېرې نښانې دي د هر هغه چا لپاره چې صبر او شکر کوونکي وي. وإذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر فمنهم مقتصد وما يجحد بآياتنا إلا كل ختار كفور. او کله چې په سمندر کې پر دوی یوه څپه د چتریو غوندې خوره شي نو دوی الله بولي د همغه لپاره د خپل دین په بیخي خالص کولو سره. بیا کله چې هغه په ژغورلو سره دوی وچې ته رسوي نو له دوی نه څوک سمه لاره میانروي او اعتدال غوره کوي او زموږ له نښانو څخه نه منکرېږي مګر هغه څوک چې بدلوزي او ناشکره دي. يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. اي خلقو د خپل پروردگار له غضب نه ځان وساتئ او له هغې ورځې نه وویرېږئ چې هیڅکله یو پلار د خپل زوی لخوا بدله ورنه کړي او نه به کوم زوی د خپل پلار لخوا څه بدله ورکوونکی وي. په واقع کې د الله وعده ریښتینی ده نو د دنیا دغه ژوند دې تاسې ونه غولوي او نه دې د الله په معامله کې غولوونکی یعنی شیطان تاسې وغولوي. ان الله عنده علم الساعه وينزل الغيث ويعلم ما في الارحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس باي ارض تموت ان الله عليم خبير. د هغه ساعت یعنی قیامت علم له الله سره دی. همغه باران وروي همغه پوهیږي چې د میندو په ګیډو کې څه روزل کیږي. هیڅ یو ساکخ نه پوهیږي چې سبا هغه د څه ګټې کوونکی دی او نه څوک په دې خبر دی چې په کومه ځمکه کې هغه ته مرګ راتلونکی دی. یوازې الله په هر څه پوهیدونکی او باخبره دی.